هغه وخت چې کله سجاد مولا مدینې ته راغلو، مدینې کې منحالو نه پوښتنه کوي او څه ورته وایي؟ منحال شام بازار کې ډېر وژړېده ما سکینه ختمه ولیدلو وای منحال شام بازار کې ډېر وژړېده ما سکینه ختمه ولیدلو ظالمانو واړي خور تاز پرخلم سکینه ختم ولیدلو وای منحال شام بازار کې ډېر وژړېدم سکینه ختم ولیدلو شام بازار و یا سکینه سوی خط زړون کمای ټوله دخنوي لوړو یا مننداری پارا بازار کی ونه غوټ وړوي لوړو او کلا ز شام بازار ته زه ورنه وتم وای سکینه ختمه ولیدلو وای منحال شام بازار کې ډېر وژړېدم سکینه ختمه ولیدلو سکینه سری سترګې کې آس کې وای ونه موتی سوري کولی یم وروره ډېره د شرمېږم ودای ګیله کولی شوم کې زخځو صدقو سره وشتم سکینه ختم ولیدلو وای منحال شام بازار کې ډېر وژړېدم سکینه ختم ولیدلو یو منحال ستړی وختو یا ما خور نه مختاو کو بازار کې یا ما خور نه مختاو کو بازار کې مالی دل نشوای یا دومره مستړی سکی ناشوای ونه ودرېدلی نشوه او د شام بازارو نه ازار شوی یم سکینه مخ مو ولیدلو وای منحال شام بازار کې ډېر وژړېدم سکینه ختم ولیدلو یو من خوله چوب بمونه چولونه یا چوب مخلونه چوبمونه ونه ننداري کولی یا چوب مستړي ونه سکینه اشاره کولی
ساتر دارو سا بازار کی گرزی داما سکینہ ختم والی دلو من حالا شام بازار کی دیر وشوری داما سکینہ ختم والی دلو یا موڑی خور بویلائی موڑی خور بویلا کلا لنڈیگی بزو یوینی رموتی شوالی یا پوسنی زوب کتو او زخواری ملیکی ورورا خامشوام سکینہ ختم والی دلو من حال شام بازار کی دیر وجوڑی داما سکینہ ختم والی دلو حسن نئی مویلائی یمین خولستن یوم دی یا دوڑی خور خلی جموتائی ون جڑی دل یوم دی سبیلا منابیت العمر یا دوام سکینہ ختم والی دلو من حال شام بازار کی دیر وشوری داما سکینہ ختم والی